غازی غازی وطن تبساتو پرینو د ابدالی وطن تبساتو پرینو هی در نظر شمازار در نظر شمازار شمازار در نظر شمازار چاشي يرغل غړیدا درنا وتا لپمړو تم کې دینا شیدلتا ډیر جاړي د لپمړو چاشي يرغل غړیدا درنا وتا لپمړو تم کې دینا شیدلتا ډیر جاړي د لپمړو کوي هر